علیکم مینوالو، زه فیاض خلیل تاسو سره نن یو زموږ یو ډېر خوږ ملګری وړاندې کوم. د دوی به شاعري به اورو، د دوی کلام به اورو. چې عمر ناصر نوم یې، یو ډېر ښکلی غزل لیکي، رنګین غزل لیکي. نو عمر وروره، موږ غواړو چې زموږ کتونکو ته تاسو خپل سره کلام وړاندې کړو. فیاض خلیل صاحب، ولې نه انشاءالله کلام به وړاندې کړو. غزل نه مخکې به یو دوه شعر ویم چې نن بی ساقی نشه یم. نن بی ساقی نشه یم، زنن بیخی نشه یم. ډیر ښه دی یار، مننه. نن بی ساقی نشه یم، زنن بیخی نشه یم. د یو نظر کاتو زبی لوګی نشه یم. ډیر اعلی، ډیر مننه. غزل دی چې سو عجیبه خندا وا یو لیلا وا. لیلا وا، ډیر اعلی مننه. سا عجیبه خندا وا یو لیلا وا، زما ژوند زما سا وا یو لیلا وا. ډیر ښه دی، مننه. زما سا وا یو لیلا وا. ساجی به خندا و یو لیلا و، زما ژوند و زما سا و یو لیلا و. تل به ویل چې زستایم زستایم، هغه مینه د بل چا و یو لیلا و. مننه. تل به ویل چې زستایم زستایم، هغه مینه د بل چا و یو لیلا و. او خلیصه وی مخامخ به ویل ته زما زانی، مخامخ به ویل ته زما زانی، پس شا سم بلا و یو لیلا و. مننه مننه. ولینا مخامخ به ویل ته زما زانی، پس شا سم بلا و یو لیلا و. خپزان چی مین کړم بیا یې پریخوم، د دې خولی مینا دا و یو لیلا و. مننه. خپزان چی مین کړم بیا یې پریخوم، د دې خولی مینا دا و یو لیلا و. او د زله زخم وی چغی او دا وای، د زړه زخم می وای چغ یو دا وای، مینه سم بد بلا و یو لیلا و. مننه. د زړه زخم می وای چغ یو دا وای، مینه سم بد بلا و یو لیلا و. زومر ناسخ خوسم په وفایم، ز عمر ناسخ خوسم په وفایم، خیر کستا زلکه جفا و یو لیلا و. عمر یو بل غزل مونږ ته واره. خا ولینا خلیل صاحب، غزل نه مخکې به یو دوه شعر ویم چې ښایست مې خوښ دی خو عدد نه خوښوم. ښایست مې خوښ دی خو عدد نه خوښوم، د بې وفا جانان صفت نه خوښوم. ډېر اعلی مننه. چې پې مین شوم زړه یې مات کو زما، د داسې ښکلو محبت نه خوښوم. مننه. چې پې مین شوم زړه یې مات کو زما، د داسې ښکلو محبت نه خوښوم. او غزل دی چې په خوبونو په خیالونو کې مې تی، په خوبونو په خیالونو کې مې تی، د مات زړه په پیوندونو کې مې تی. مننه. په خوبونو په خیالونو کې مې تی، د مات زړه په پیوندونو کې مې تی. تا خو ویل شنا طبیب به دې جوړېږم، تا خو ویل شنا طبیب به دې جوړېږم، لکه مالګه په زخمونو کې مې تی. او کتنه استا غمونه می دوستان دی، کتنه استا غمونه می دوستان دی، لکه وینه په غګونو کې می تی. مننه. کتنه استا غمونه می دوستان دی، لکه وینه په غګونو کې می تی. زماز لکه کباب دی سوزولې، زماز لکه کباب دی سوزولې، بے وفا د زړه والونو کې می تی. مننه. زماز لکه کباب دی سوزولې، بے وفا د زړه والونو کې می تی. او کم ګنا په کم خطا دی يم نیولې، کم ګنا په کم خطا دی يم نیولې، د هډوکو په دردونو کې می تی. مننه. مننه. کم ګنا په کم خطا دی يم نیولې، د هډوکو په دردونو کې می تی. ما عمر ناصح ته لغوندې پام وکا، ما عمر ناصح ته لغوندې پام وکا، په شعرونو غزلونو کې می تی. ډېر مننه عمر ناصح صاحب، ستاسو ټولو کتونکو. والسلام.